اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ګران قدرمنو زیب لطیف الله خان مرزی او تاسو ګوره پروگرام د پی ټی وی نېشنل نه بالکل لیک پنیغه قدرمنو څنګه تاسو ته پته را دغه پروگرام هر ورځ د نهو بجو نه تر یو لس نیو پورې د پی ټی وی په خبر څنګه نه بالکل لیک پنیغه تاسو ګوره زموږ کوشش دی چې په دغه پروگرام کې تاسو ته خوږی خبرې وشي او دغه پروگرام ستاسو یو یادګاری پروگرام پاتې شي او دا یادګاری پروګرام د دې وجه نه پاتې کیږي چې باغې کې خې خوږې خبرو شي معلوماتي خبرو شي نو اله یادګاری پاتې کیږي نننې پروګرام ډېر اهم دی او دغه اهم پروګرام یو ډېر اهم شخصیت زمونږ سټوډیو تراغلی دی مونږ سره ناست دی د ډاکټرانو پروګرامونه خو مونږ ډېر کړي دي تاسو کتلی دي خو دا یو داسې ډاکټر دی چې هغه په دې ټول کې پکې د اونلي ون او په ټول پاکستان کې یو څو ډاکټران دغه موجود دی نو مونږ سره ناست دی بلکې هغه په دغه چې کوم دغه سپیشلټی د پاره کې هغه کتابونه هم لیکلي او پاره کتابونه باندې امریکن ډاکټرز هم تبصرې کړي دي دا زمونږ د پاره ډیره یو غټه خبره ده او زمونږ د خاص کر د خیبر پختونخوا لپاره او د ویاړ خبره ده مونږ سره ناست دی ډیر ګران قدرمن کنسلټنټ دی ډاکټر شبیر اوان صاحب زه ورته هرکلی وایم السلام علیکم سر وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه ډاکټر صاحب طبیعت خیر الحمدللہ ډیر خوشحاله شوم ریډیو کې خو تاسو سو مینی ټایم زما سره پروګرام کړی دي جی خو ته په ټلویزیون کې فرست پروګرام زما تاسو دی نو په دې خبره ډیر خوشحاله شوم چې زموږ بهر دنیا کې سونه ملګری دي او خیبر پختونخوا پاکستان کې سونه پښتانه دي نو هغه به تاسو نه وګوري او په دې به خوشاله شي چې موږ سره یو داسې قابل ډاکټر هم شکر دی شته ډاکټر صاحب څنګه چې ما خبر وکړه نو تاسو ارتوپیډیک سپیشلیسټ یې او ارتوپیډیک سرجن یې نو ارتوپیډیک تاسو خو ډاکټران خو دغه کوي خو لکه ارتوپیډیک تاسو ولې سلیکشن وکړو او دې خو رالې ایکچولی چې ار یو میډیکل سټوډنټس دا ویل غواړم چې کله دی فاینل ایئر کې یا فورتھ ایئر کې وي نو هغه وخت کې خپل اپټیچیوډ دی ګوري چې را دغه کم طرف ته زین زی اکثر خلک دا وایي چې را ینټی کې کسان کم دی او سکوپ زیات دی کارډیک کې داسې کسان داسې پکار نه دی تاسو ته دا قتل پکار دی چې زمونږ زړه سوي زمونږ زین سوي چې مونږ کم فیلډ ته لاړ شو اوس فرض کا ای این ٹی کے یا کارڈیالوجی کے کسان کم دیو تاسو کارڈیالوجی یو کہے فرض کا او تاسو نر کمپیوٹر نئے نستاسو ہو فائدہ نشتا کرم وہ چکم فیلڈ کے استاسو زین منی زما فائنل ایئر نا ارتھوپیڈک تا زما زلو چے زما ارتھوپیڈک کوم او زکہ زدی فیلڈ تراغم صحیح ہا ڈاکٹر صاحب سنگا چے ارتھوپیڈک تاسو وائے پدغی کی تاسو یو بل سپیشلٹی کڑے دا چے پائی کی تاسو ارتھوپیڈک انجینئرنگ کړه دا ارتھوپیڈک انجینئرنگ څه ته وایي بیسیکلی چې کوم دا ارتھوپیڈک زمون ټول بدن کې چې کوم اډوکی دي جوړونه دي چې کوم دا مومنٹ کوي حرکت کوي نو دا ټول یو انجینئرنگ دا جی اوس څنګه فار ایگزامپل چې کوم سپاین مثال والو نو سپاین چې کوم دې کرو شکل کی وی نو تاسو کا سیول انجینئر ته پوسو کوي نو ا کرو چې کوم دې ا سټریس چې کوم دې زیات برداشت کوي بجای چې کوم دې ورټیکل وی عمدغه سے سټریس سترین دا ټول سیزونه زوم په جوړونو باندې راځي نو زما زین کې دارا یو ز یو کے کوم نو یو افر راغو کارډ یونیورسٹی اف ویلز نا چې ارتھوپیډک انجینئرنگ کې کا سوک ڈپلوما کول واړی سوک ڈگری کول واړی نو ما ارتھوپیڈک انجینئرنگ کے ڈپلوما یونیورسٹی آف ویلز نا کارڈیف نو کو مگر سر ما تے ډیر فائدہ ہوشوا ما تے دا باڈی موومنٹس او باڈی چ کم دے حرکتوں دی دا ما تا پتہ لگدا فار ایگزامپل اس چ موس تے گورو کنا نو موس کے ار یو چ کم عمل دے اگا انجینئرنگ سر تلل شوی دے سنگچ زوم اون رکھو کو نو مختلف احادیثو کې دا راغلي دي چې تاسو سپی په شانته اس په شانته اوخ په شانته موز مکوي سپی په شانته موز مکوي نو دې باندې ما سوچو کو چې دا ولي مطلب دا د دې ساغه دي نو دې نتیجې تورې صدم چې فار ایگزامپل دی چې اوخ په شانته مکوي نو اکثر خلک رکو دا سيو کې بیا ودري قیام تا پورا رکو پکار دي اوم دغه سه سجده کې چکم دي اکثر خلک چکم دي دا زنګون چې دا دته لګي څنګه چکم زمکه سره لګي دلی وی عام ټیک نه دي لاس اوچت پکار دي ډیر زیات خبرې دي چې ما ته ډیره فائدہ شو دی انجینرینګ ویلو سره دا ډیره غټه خبره ده او څنګه چې ډاکټر صاحب خبرو کا چې رکو تاسو که په صحیح انداز باندې کوی
نو دی صحیح انداز سره دا دی چې دا خپل چې کم اډوکی دی او دا جوړونه دی دا هغه ځای ته ورسی چې کم ځای پورې رسیدل پکاري نو هغه ځای ته چې ونه رسی نو بیا یو ټایم داسې راشي چې هغه په هغه ځای اونخلي ته به بیا هغه ځای ته خپل دغه جوړونه ونه رسی داسې دی که نه ډاکټر دغسې دی جرمني کې یو ډاکټر چې کوم دی باندې ریسرچ وکړو چې څوک خلک تهجد موز کوي نو هغې ته عملا درد نه وي یا کم وي په نسبت هغه خلکو کې چې کوم د تهجد موز نه کوي د هغې وجه دا ده چې تهجد موز چې څوک کوي نو هغه درې ګنټو پاس څلور ګنټو پاس دوه ګنټو پاس به پاسیږي موز به کوي او بیا به اوده کیږي ٹھیک شو نو هغې ډیوریشن آف چې کوم د ریسټ دی هغه کم شي نو د زموږ ټول باډي د دې زه ناظرین ته دا ویل غواړم چې زموږ باډي چې کوم دی سمره به حرکت کې ساتئ دا به ټیک وي دا ټیک وي چې سمره به ریسټ کوئ امره به دا خرابیږي دا به خرابیږي دا یو ډېره غټه خبره ده چې څنګه لکه الحمدلله موږ مسلمانان یو د الله پاک په موږ ډېر لوی رحم او کرم کړی دی چې دا پنځه واڼه وخته موز یې ډاکټر صاحب رالېږلی په دې پنځه واڼه وخته موز کې زموږ ټول باډي کم از کم 32 ځل کم از کم 32 ځل چې کوم دی مونږ قیام کې درېږو 32 ځل رکوع ته ځو او همدغسې 64 ځل چې کوم سجدې کوو نو دا ټول باډي چې کوم دی اوس یو حدیث چې لمبے سجدې کرو سجدہ چې کوم دی اوږد کوئ نو اوږد سجدہ کولو دوه علما دوه خبرې کوي یو دا چې تاسو لاسونه ډېر مخکې کوي چې ستاسو ټول بدن هغه شي سوتی سټریچ شي دویم دا دی چې درې پځای 15 ځل سبحان ربی الله وایي نو چې سمره زیات به تاسو سجده کې نو ستاسو چې کوم دی چې کوم دینی فی هغه دي ثوابونه دي خو بیا دي بیل دي او چې کوم میډیکل هغه دي آب زیاته کیږي ستاسو بلډ چې کوم دی مخته زیات راځي ستاسو د سینې نه برابره چې سمره بیماریانې دي چې څوک اوږد سجدې کوي هغه ورته کم کیږي یا نه کیږي ډیره غټه خبره ده او ډیره خبره ده ښه ډاکټر صاحب زمونږ په دې ریژن کې د اډوکو بیماران زیات دي بجای د دې چې په نوره دنیا کې چې څونه دي آیا دې سره تاسو متفق یې بالکل متفق یم هغې وجه دا ده چې زمونږ دلته پبلک اویرنس چې کوم آګاهي نشته آګاهي نشته اوس یو کس چې کوم دی دروند شی اوچتوي د دوه کسانو چتولو شی به یې یوازې به اوچتوي چې ځان ښیي چېرې زه پښتون یم نو هغه املا نه د هغه بیړه غرقه شوه همدغسې د سیزونو اوچتولو تکلیف دویم خبره دا چې زمونږ لایف چې کوم دی ډېر آسان طلب شو مونږ چې کوم دی چېرته که شاپنګ له مزونو کوشش دا کوو چې کوم ځای کې شاپنګ کوو ګاډۍ هلته مونږ پارکینګ کې ملو شي پکار دا دی چې سمره زیات پیاده ګرځېدی شو آب فائدې وای زمونږ خپې مضبوط وي کنه خپې مضبوط وي ټول بدن مضبوط وي نو که تاسو شل منټه روزانه واک کوئ نو هغې سره ستاسو ژوند هم ښه کیږي او ستاسو ټول باډي چې کوم دی ښه کیږي صحیح د ډاکټر صاحب د بعضو خلکو د پټو بیماری زیاتې او دا کینچاو پکې ډېر مسلې آیا دا وجه څه ده او د دې قوت څه دی د دې تاسو څنګه موایئ چې اکسرسایز نه وي مسل به سټیف شي سټریچنګ به نه کیږي او دویم چې کوم دی زموږ کیناستل هر وخت کې ناست یو فار اگزامپل ډاکټرز دي که کلرک دی او که ډرایور دی هر وخت کې ناست یو سټیفنس چې کوم دی څنګه موایئ چې حرکت ژوند دی حرکت چې څوک حرکت نه کوي هغه ژوند رو خرابیږي اوس څنګه فار اگزامپل مونږ چې کله پلستر ورکوو اوس زمونږ فرض دا مات نم دی نو زه مونږ دې ته پلستر ورکوو نو چې کله پلستر لرې کوو نو دا جوړ به حرکت نه کوي صحیح حالانکه دا مات نه دی اسم نه دی صحیح ٹھیک شو خو دا هغه چې کوم سټیفنس دی هغه په وجه باندې دا حرکت نه کوي صحیح قدرپور ډاکټر صاحب په دغه ارتوپیډیک باندې چې کوم د بی سپیشلټی دا پاغي کې دی کتاب هم لیکل دی او په دغه باندې نور لکه د امریکای یو ډاکټر چې کوم دی پاغي باندې خالص تبصره هم کړی دا زمونږه چونکه سټوډیو کې دا خو کین کیس هغه ممکن او تاسو ته خودل کې دی شي نو هغه هم تاسو ګوري خو ډاکټر صاحب تاسو مخې ته یو کتاب پروت دی او دغه کتاب زوی ما چیرې دا کیمرې تاسو دا شارټ والی او دا کتاب تاسو اوخی چیرې دا کتاب چې کوم زمونږ سره موجود دی اوس او ډاکټر صاحب لیکل دی دا د څه مقصد لپاره لیکل شوی دی
ایا دا د میډیکل کورس کې شامل دي دا پارا لیکل شو کې دا ډاکټر د اویرنس ته پارا څه دا دې د پارا لیکل شوی دی چې یو ښه ډاکټر به څنګه جوړیږي ها دې کې ما داسې خبرې لیکلې دي چې آ تاسو ته میډیکل بوک کې نه ملایويږي دې کې میډیکل خبرې کم دي او ښه ډاکټر جوړې دو خبرې زیات دي جی فار ایگزامپل دې کې ما دا لیکلې چې ته شیو بکل کې صحیح بلان کې چې ته ګوتب کلا چی ما دا لیکلی دی چې ته کله فرض کا اکثر مونږ داسې کوو چې مونږ اپریشن وکړو اپریشن تھیټر نه سیده کار پارک ته ځو او کور ته لاړ شو مونږ ته پته چې رجسٹرار موجود دی چې څه تکلیف وي نو هغه به رجسٹرار سارټ آؤٹ کولی شي ما دې کتاب کې لیکلی چې تاسو صرف درې منټه وباسئ او کار پارک نه تاسو واټ ته لاړ شئ واټ کې چې کوم دوه درې سلور مریضان تاسو اپریټ کړی دي اپریشن شوی دی هغې ته تاسو تسلی ورکړي چې بھئی څه زموږ پلان و هغه سې وشوه الحمدلله که څه تکلیف وي نو واټ کې ډاکټر موجود دی هغې سره رابطه وکړي او تاسو لاړ شئ یقین وکړئ چې هغه مریض چې کوم دی که نه چې کوم بل ورځ سهار 9 بجو پورې انتظار کوي چې ډاکټر صاحب به راځي ما ته به وایي چې ډاکټر صاحب اپریشن څنګه شو ما پخپله کتلی دی چې یو مریض ته ما دا خبر یو کې چې زه بل پیشنټ ته لاړم بل مریض ته چې لاړم نو هغه مریض چې کم دی یو دم ټلیفون وکړو ډاکټر صاحب راغلی وو او اپریشن کامیاب شو ښه اپریشن کامیاب شو اوس دا خبره خاندان کې وکړو خپل کور کې آ کور نه خبره ټول کلی کې خوره شوه نو تاسو یو ریلیف ورکو صرف دا یو منټ خپل دی لایف کې شاملو دا روټین شاملولو کې او انګلند کې چې کوم ټول غټلی باټی لایبرری دا هغه چې کله دا کتاب یې خو هغه کې نو دلان دی لیکل وی چې دی یونیک بوک ان دی هیستوري اف دی میډیسن چې دی میډیسن تاریخ کې دا یو یونیک کتاب دی ماشاءالله نو دې کې ما دا لیکلې دي چې اسمایل ورکوي چاته مریض ته ښه خیستا اسمایل ورکوي هغې ته سوتی چې کوم سټاف دی هغې سره ښه سلوک کوي نو دا خو ټول اسلام دی دا ټول اسلام حدیث کې چې کوم خبر راځي فار ایگزامپل زه چې کله هسپتال ته ځم بالکل دا سټیف نیک په شان چې داسې کنسلټنټ سلام نکوم ما ته به خلک سلام کوي دا ذهن کې وي نو ته چې کله هسپتال ته ځې بابا څنګه یې ښه ټیک ټاک کور کې خیریت ده ماشومان دې ښه دي صرف دغه ووایا نو دې باندې زما ګوره 10 سیکنډونه لګې دي او هغه چې کوم دی خوشحال شو چې یاره ماته یو ډاکټر صاحب ماته سلام وکړو همدغسې زموږ مذهب کې هم دغه دی چې ته تکبر لرې کول غواړې نو خپل نه چې کوم کشر کسان کشر مین چې کوم حیثیت کې تاسو نه کم دي هغې ته سلامونه کوئ دا غټه خبره ده چې هغې ته سلامونه کوئ ستا تکبر به کمیږي به نو دا ټولې داسې خبرې دي لیکلې شوي دي چې نور چېرته بوکس کې نشته دا ماشاءالله په کار هم ده څنګه چې ډاکټر صاحب خبر وکړه دا یو ډېره ضروري خبره ده د هر ډاکټر لپاره دا یو ډېره ضروري خبره ده چې هغه د مریض سره مریض چې کوم دي نیمه بیماری ټول خلکو ته دا پته ده او ډاکټرانو ته هم دا پته ده چې د مریض نیمه بیماری هغه د ډاکټر په خو او خوږو خبرو ختمیږي باقي نیمه بیماری چې کوم دی هغه میډیسن کنټرول کوي او دغه دا ډاکټر صاحب به خوبی ده چې دا کوم خبره وکړه زه هم خدای دیو کې چې ټول ډاکټران دغه څه شي چې هغه اپریشن وکړي او که اسې مریض وګوري او واټ کې داخل کړي چې هغه د یو دوه منټو لپاره په هغه ویزټو کې دوه منټه پې لګي په یو مریض باندې چې هغه سر ودرېږي ښه بس ټیک تاو ښه به شي انشاءالله او د ویانې مې لیکلي دي او الله پاک په خیر کړي داسې ده که نه ډاکټر صاحب داسې د حدیث صحیح مفهوم دی چې مریض ته تسلي ورکوي او مریض ته شفا ورکول چې کوم دی هغه د خدای لاس کې دی هغه الله لاس کې دی هغه الله ښه ډاکټر صاحب تاسو خو ډېر مختلف هسپیټلز کې پاتې یې او ماشاءالله ډېر کارم کړی دی خاص کر زمونږ په پښتونخوا کې ډاکټر صاحب تاسو ډېر خلک پیژنې ستاسو مریضات دي ځای په ځای باندې خو څنګه چې د دې بوکس په حواله باندې یعنی په بار ملکونو کې دغه شوی دی آیا د دې څه پذیرای تاسو ته په خپل صوبه کې ملو شوی دی د دې بوک په حواله باندې یره که رښتیا ته پوسو کوم رښتیا وایم کنه نو ډېر کم ها ډېر کم باقی صوبو کې خو شوی دی دا نه چې بیخي سوګ نه خوخی خو چې سامره زما ایکسپیکټیشن وګنه چې سامره زما ایون چې د دې بوک د افغانستان کې پښتو کې ترجمه کیږي لګیا دي ماشاءالله اب نیکسټ منث یا اب راشي ماته د اسلام آباد کې تیر زمو ارتھوپیډک کانفرنس هو هغه کې ماته ملاو شو ډاکټر یعقوب نومې زما په خیال نو هغه ماته چې سر ما تاسو د کتاب پښتو کې ترجمه کړه او زه به تاسو ته راځم او تاسو به چیک کړئ
نو دا بیا پښتو کې دا کتاب نو بهر ملک کې چې کوم د افغانستان کې دا کتاب ویل کیږي بینکاک کې ویل کیږي یو کې ویل کیږي انډیا کې ویل کیږي امریکا کې ویل کیږي او دلته زموږ خپل صوبه کې چې څومره پکارو چیرې زموږ د صوبې نه دا یو شی شوی دی نو پکارو امر نه دی امر نه دی دا الله پاک دې چې خپل پاک زموږ دغه دا څه جیلیسی وي څه نور داسې پروفیشنل جیلیسی په ټوله دنیا کې وي او د دې وجنه چې کوم دی نو هغه هر یو سړی تاسو یقینو کې ما داسې خلک لیدلی دي چې هغې وي یاره زه د الله مقبال نه لږ غټ شاعر یم زما نه نو بعض ډیر په پښتو کې شاعران ما دا کتلی دي چې هغې وي یاره خوشحال خان بابا او رحمان بابا د هغې نه زه غټ شاعر یم نو دا په هر یو هر یو فیلډ کې دا شیشته او خو لکه بس نمونه بناله ملګری دي خو بار کې زه دا خبره کوم چې یاره دا په هر فیلډ کې دا جیلیسی وي ډاکټر صاحب زمونږ په ریجن کې چې کم د جوړونو بیماری دي د دې وجوهات څه دي لکه دا وجه څه ده چې دا خلکو ته داشي جوړونو بیماری چې کم د یو شی نه وي دې کې مختلف روماتایډ آرثرایټس وي اوسیو آرثرایټس مختلف قسمونه وي نو چونکی آرثوپیډیک کې زموږ روماتولوژي فیلډ ده یا بیل شی ده نو هغه کاز خو هغه ته پته وي خو موږ چې کم دي نو مین شی چې کم دي مس یوز اف د جاینټ مطلب فار ایگزامپل چې زموږ لس کیلو وزن سیوا وي چې کوم ائیډیل وزن وی اغه نه کوم زمونږ وزن لس کیلو سیوا وی نو چې کوم زمونږ پر تو وخت تړو التا سل کیلو سټرس راځي شپارلس غنټې روزانه شپارلس غنټې نه زمو مراد دا دی چې تکل ناشته ولاړې ودې دا شپارلس غنټې جوړیږي نو سل کیلو لوډ په سپاین اخري جوړ چې کوم دی اغه باندې راځي اوم دغه سه 50 کیلو په یو نی باندې او 50 کیلو بل نی باندې لوډ پہ راځي نو اوور ویټ یو شی شو دویم چې کم دی لیک اف ایکسرسایز شو چې تاسو پټی چې کم دی کمزور شي دریم چې کم دی درون شیزنو او چتول شول دا یو سو خبرې چې هغه سره آسیو آرثرایټس شي کم دی دا کیږي ها دا چې سشته چې هغه خوراکونه زمون په دې سیزنو باندې اثر انداز کیږي دا چې خوراک سشته یره داسې پرون خبر نه دا خو مین شی د دې ټیکې دل چې کم دی ایکسرسایز دی ایکسرسایز دی او ویټ ریډکشن دا دوسی نه یی کنه او سایکلینګ از دی بیسټ ایکسرسایز سایکلینګ بلکې دا زموږ هغه کې یو انکلوزینګ سپنلټس یو هغه دی دا بیماری د چاغه علاج ډیر ګران دی نو ماته دی کوریا کې کانفرنس کې ماته یو مریض ملو شو ا میډیکل کمپنی کې هغه ته انکلوزینګ سپنلټس وو نو هغه وی چې ما دواینه استعمال کې ارس استعمال کړل او دواینه دامره ګران دي چې تقریبا 1 لک روپے د پر منت او کم از کم اتلس میاشتې دو کال پورې به داخل نو کم از کم 20-25 لک روپے نسخه ده دا نو هغه چې وی هغه وی چې ما د مايكل جکسن چې کوم هغه دی ډانس دی عامه ډاونلوډ کړل نو مین مقصد ما غشو چې ته ار یو جوړ بخوځي مایکل جکسن چې څنګه ډانس کوي نو هغه سي نو زه دلته اکثر خلکو ته تاسو خټک ډانس کوي مایکل جکسن ډانس کوي مته دې د پر از علاج مته زه دانه يم چې سوتی دا پر اج پېشه جوړ کی خو هغه سره دا چې تاسو د انکلوزینګ سپن لیټس چې کوم دی هغه بيماري چې کوم دی چې کوم دا علاج نشتا خلک وایي کنه او کله علاج ستنو ډامر ګران دی نو هغه سیمپل علاج دا دی چې تاسو دا چې څومره زیات حرکت کې بیا سویمینګ چې کوم دی هغه سره چې کوم دا کړي شي سایکلینګ دی منډه دا دا سونو چې کینو نیمه زیات مریضان به په خپل ټیک شي مونږ ته بنه راځي ان شاء الله ها جی ډیر ډاکټرانو لا چې مریضان لاړ شي او غي وګوري نو هغه وته یې راستا بدن کې دا دال روجي وخه او دا دالونه بنه خوري وجوهات سي چې لکه دا به ولې بندي دا غوخه شو دالونه شو دا یوریک اسید سیوا کوي او یوریک اسید سیوا کوي نو هغه سره به دا گاوت بيماري آکیږي نو دې دا پر هغه ول چې دا هغه ګردو کې چې کوم دا دې پروټینز دې او وستلو څخه کمی وي نو هغه په وجه باندې یوریک اسید بلډ کې سیوا شي هغه په وجه باندې دا شي کیږي دویم اوس دې تاسو څنګه مې وځو ولې مینه راغم نو التا یو کس سونه بوتل سکلا نو ما لته چې بچي دا چې کور ته لاړ شي نو دا دې بوتل سایز امرا یو پینزه د پایو بوتلې بوسکې وی جی ولې ما دې د پاره چې کم یو بوتل سره استا بدن نه چې کم کلسیم بروزي او چې دا کاربونیټ ډرینکس دي نو کاربونیټ ګوري چې کلسیم کم ځای کې دي چې کم ځای کې کلسیم دی اغه نسی کلسیم کاربونیټ جوړي یو باسي باډی نه نو تاسو کلسیم تل کم شو نو پینزه بوتل اندازن چې هغه اوس کی د پيو
نو بیا به هغه کلسیم برابرېږي نو نفع نقصان برابر شو تا سره خوند واخیستو باقی اس فائدہ نقصان ہونا شو وہ چیک فرض کردہ پائےونس کی نقصان دیو شو نقصان دیو شو نقصان دیو شو خ دغه تاسو ډیر اهم خبر وکړه او کلسیم خاص کر دا کمی په زنانو کې ډیر زیات دی آیا د دې وجوهات څه دي هغه وجوهات دي چې د کلسیم ابزاربشن لپاره وټامین ډي چې کم دی عام ضروری وي نو زمو خزي چې کم دی نو زیات تر کورونو کې وي وټامین ډي چې کم ځای کم لګي دا نه چې نه لګي هو کم لګي نو هغه په وجه باندې هم د کلسیم کمې چې کم دی او بل دا چې د زمو لایف سټایل چې کم دی ټول سر نه خپو پورې موږ الحمدلله پرده کې یو کنه نو هغه سره هم چې کوم د چکم مغه دی سن لایټ دی او ته نه ملایويږي دا نه چې پردن مکه وای خدا کوشش دا کوي چې غر دی پای لازمی سکے وټامن ډي چې کوم دی دا ستنی ملایويږي هغه سکل ازر ضروری دی او د سر دا شی کمی پوری شي ٹھیک تا خا اډاګ سه زمونږه خاص کر په پاکستان کې یوازې دانه چې په خیبر پختونخوا کې ترو پاکستان کې کلاهور تلار چې التفلا بلشان بد حل دی د موټر سایکل د موټر سایکل اکسیډنټ هم ډیر زیات دی او دې کې چې کوم دی د خلکو نقصان ډایرک هغه د اډوکو د ماتې دو په شکل کې وي صحیح خبره ده آیا د دې مطلب دا چې مخنیوي خو نشي کېدای ځکه چې د خلکو نیډ دی موټر سایکل او ارزان ترین سورلی ده خو هغه ارزان ترین سورلی د خلکو یو داسې انداز باندې ځان له پېښ کړی د چې هر وخت ته بوې کسې ایمرجنسی د دوه سپیډ تاسو سپیډ کې زی نو آیا دغه چې کوم خلک تاسو ته راشي هسپټل ستا نو دې کې داسې مریضم راغلی دی چې دا غاړو اپریشن ممکن نه دی کنه په هیستری کې چې هغه دی داسې اپریشن خو صرف نه ممکن کې دوه وجه دا ده چې هغه نشې د پر فټ نه وي ها که فرض کړئ سټیټس دا وي چې راځي دا ته نشه نشه مرکول نو اون صرف دا ریزن کې دي باقی دا ریزن نه چې را سوتي دومره زیات انجیو شې چې موږ اپریشن نشو کولای کنه چې کم ځای پورې ډوکی خبرې دي ډوکو آر یو اپریشن کې دي شي خو دا موټر سایکل اکسیډنټ کې زدا خبره وکول غواړم چې دا ارتوپیډیک دومره مسله نشتا اډوکه الحمدلله جوړې دي شي خو مین شاید هډ انجری دا او مین وچ اگر ان سپاٹ ډیث کیږي یا ورته برستو ډیث کیږي هډ انجری شي او هسپتال کې پروتي کوما کې وی ډیث کیږي نو ارتھوپیډک نه زیات د سر هلمټ چې کم دی آ استعمال اول ډیر ضروری دي هلمټ او بل دا چې کم دا نیک دی د دې انجری چې کم دا دو انجری چې کم دی زیات غدي دې باندې توجه ورکو زیات پکار دی باقی اډوکه دا د خپې اډوکه ماتيږي د لاس ماتيږي دا الحمدلله ټیکی دی شي دا سه غټ خبره نشته ها جی ها ډیر مشران دا سودی چې هغه د دې کونډو نه تنګ بیا د دې کونډو کې چې کم دا جوائنټس ته یاد لاړې کم شي لا او کم شي آیا دا وجه سی او د دې علاج سره ډاکټر سی علاج څنګه تاسو مخکې دا دریم ځن ویم لګیم چې دا حرکت به ورکوي او څنګه چې موږ کې تاسو به کتلې چې موږ کله موږ کې ودریو کنه نو زموږ دا نی جاینټ چې کوم کیمرا کداو خي کنه چې زموږ نی جاینټ دغه سی وی سیدا خپا دا سیسی دا کونه مو پا کار دا دے حکم دا دے شریعتم دا ہوئی چی دا زنگون چی کم دے بلکل سیدہ وی او دا لسونه چی کم دے دا زنگون سترگا چی کم دا دا زنگون سترگا بانی دا سی دوالا اکثر خلق دا سی لاسک دی دا سی ٹک ندے چی زنگون سترگا بانی لاس دا سی پکار دے او شا تا پوشب کول پکار دی چی دا دے دا کیپسول چی کم دے دا سم حرکت کئی کیپسول رو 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 سٹیف شی څنګه چې یو کړکیا دا اب پورا کولایويږي پورا بندېږي پورا کولایي پورا بندېږي هغه به ٹھیک وي او چې کوم نیم کولایويږي نیم بندېږي نیم کولایويږي نیم بندېږي نو هغه کې رو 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 چې کوم دی هغه خاورا شول نور سن نو اب بیا چې کله کولاوي دل غواړي نو اده کولایويږي استیف شي استیف شي مین شی چې کوم دی څنګه ما مخ وی چې د جوړ د زنګون د پاره ویټ ریډکشن او ایکسرسایز دا دوه خبرې دي دواینې چې سمره کم نه کم استعمالول شي اب خوي ها دا دردونو د پاره څنګه چې تاسو خبر وکړه خلک د دردونو ګولې ډیر زیات استعمال کوي یا د دې سایډ افیکټس دي سایډ افیکټ ډیر زیات دي سایډ افیکټ ډیر زیات دي دا هارت باندې کول شي ګردو ګردې خراب کول شي تیر هفته مونږ تلو دي چکدرې ته فری میډیکل کیمپ نو ډاکټر حفیظ الله چې کوم دی از ا وین نون کارډیالوجیست کنه صبح ډیر هغه ماته یا شبیر تاسو د
انسر چې کوم دی بیسیکلی دا ډیکلوفینیک شو فور سوډیم دا چې کوم دی بروفین دی ولټرال دی دا ټول هغه کې راځي نو دا تاسو ولې لیکي بیا هارت پیشنټ هارت فیلر لار شي زموږ ته راځي عمدغه سي ګردو ته نقصان ورکي نو دا زګ چې چاته لیکم نو دا چې کوشش کوه چې ډیر کم سے کم چې کله ډیر حاجت وي الله خورا آسه مخره ریګولر سار غرمه مخام سار غرمه مخام دا سي بنخره و دا پکار نه دي و چې باډي چې کم دي خدای پاک زمون هغه کې باډي کې انډورفین چې کم دي یو هغه سبسټنس دي هغه ساتل دي نو هغه چې کله مونږ ته بدن کل دړ کیږي نو الته نه اسګر کیږي در زمون پخپله تاسو پخپله تجربه وکړي چې یو ځل تاسو دړ وی ګولې مخره دویم ځل هغه دړ وی ګولې اخره دونو رزلټ برابر دي چې رزلټ برابر دي نو چې پخپله بغیر د ګولې چې کم دي دړ ټیکی دي شي نو ولې خوري دا ټیک خبره ده خا دا چې کوم زبونګه تاسو سره خبر وکړه چې د ګټنو کې چې دا دغه کم تاسو بدلوي آیا دا په خیبر پښتونخوا کې سونه کامیاب دي ډیر کامیاب دي دلته ډیر سرجنان داسې دي چې سرجي کوي زنه کوم دا زیاتر سپاین نه غي خدا سرجي او کزه دا ویم کنه چې دا د 13 کالو کې چې کوم ارتوپیډیک سرجي کې چې کوم امپروومنت شوی دی هغه دا زنګون بدلول دي چې د دې آسان هغه دی او د دې رزلټ چې کوم دا کم از کم 15-20 سال ایزیلی کار کوي 15-20 سال مطلب دا نه دی چې خدا نه خاصا 15-20 کالو پر به دا کار پرېږدي نه 15-20 کالو پر دا رو بلیک تک شروع کوي مطلب ویئر اینڈ ټیئر چې موږ ورته وایو که نه نو چې کوم زه ناظرین دا خبره کول غواړم چې کوم ډاکټران دا وایي چې نی جاینټ بدلوي نو هغه خبره ومني وایي چې دا ډیر ښه آپریشن دی د دې نتایج چې کوم اکثر خلک وایي جی مونږ بیا خپل داسې پورا داسې بینډ کولی نه شو نو هغه ته اوس هم نشي کولی که نه اوس هم نشي کولی نو دا چې بدل شي نو ستاسو چې کوم دی پین هم ریلیف کیږي او ښه خپل لایف ژوند ښه تېرولی شي دې کې جی تاسو چې اکثر چته خپل لاس مات شي نو تاسو راډ لګوي جی دا راډ فار ایور دی کنه دا راډ تاسو بیا مطلب دار چې ریمو دی نه ختموي لرکو ا دې کې مونږ راډم لګاو دې کې مونږ پلیټم لګاو دې کې مونږ چې کله زخم وینو بهر نه راډ نه وته او لګاو نو دا چې کم دی دا پرمننت نه وي دا چې کم چې کله اډو کې جوړ شي نو اتلس میاشتې یو کال څورلس میاشتې ډیپند کوي چې سم نظر چې مکمل جوړ شي بیا دا مونږ لره کوو او لره کول پکار دی پکار دی جی ها دا خو په ډیر خلکو دا خیال دی چې اکثر هغه وي چې یاره مونږ ته دا پلیټونه او یا دا سیزونه ولګي نو دا به بیا ټول عمر په دې غوښه کې نه نه دا تاسو ډاکټر صاحب خبر اوري د چې نه دا چې کله ستاسو هډوکي روغ شي او هغه په خپل ځای ته خپل مقام ته ورسي نو بیا به دغه لري کول غواړي لري کول غواړي ښه ډاکټر صاحب د ملا د درد او د هډوکو د دردونو لپاره دا سه پیغام زمونږه د کتونکو ته ورکی چې را کم از کم د دغه بیمارونه لکه ختم چې دا نه بعض ډیر خلک داسي په ځوانه کې د ملا د درد نه هغه تکلیف کې وي او دا سه ډیر ځوانان تاسو ته راځي بیماران صحیح ده د ملا درد دا سه شی دی کنه چې کله نه دنیا جوړ شوی ده دا کیږي او چې قیامت پورې دا شی به وي دا بیماری نه ده دا یو تکلیف دی او 15 کسانو کې 10 کسانو ته ژوند کې لازمی دا شی کیږي د دې علاج صرف دا چې مونږ په سنت طریقه کوي هغه چې کوم دې قیام دې رکوع دې سجده دا تخیات دې چې کوم کوي پورا سنت په مطابق کوي تاسو ته بملا دړ نه کیږي دویم یو عادت دا جوړ کړي چې کم از کم 15 شل منټه روزانه تیز ګرځېدل فرض کړئ منډه نشي والے نو کم از کم تیز ګرځېدل شل منټه دا ډیر ضروری دی ساسو ټول کستا سو خپې مضبوط وي ساسو ټول بدن به مضبوط وي و چې بلکې دې ته مونږ د پیریفرل هارت وایو پیریفرل هارت مطلب دا چې صوبایي زړه یو خو هغه دې کنه قومي زړه دی سنټرل هارت ورته وایو او یو چې کوم دا پیریفرل دی ځکه دا دې ته کاف مسل چې کوم دی دې ته مونږ پیریفرل هارت وایو مطلب صوبایي دل نو که ساسو صوبې مضبوط وي صوبې مضبوط وي مرکز به تاسو مرکز مضبوط وي ډېر خپل خبره او ډېر مزیدار خبره ډاکټر صاحب وکړه چې صوبې مضبوط وي مرکز به مضبوط وي او ډېر خوشاله شوم ډاکټر صاحب ستاسو پر راتک باندې بلکې ستاسو راتک سره زموږ چې سونه کتون کیو هغه ستاسو خبرې ورېدي او دا غي نزد کړو کړه نو ان شاء الله بیا به هم ان شاء الله زموږ استودیو ته تاسو راځي او یو واري بیا
ډیر مشکور یم چې تاسو خپل قیمتي ټایم موږ ته راکړو. قدرمنو، دې نه پس به تاسو سندره هغې نه پس خبرونه او ډاکټر لطیف خان عمر دې له اجازه ورکړئ. د لوی الله په امان.